ټینګه ده د کې لاندې بمبو کې وګوندې دي او ټول خلک په تکلیف کې دي او بنشته دي او بنشته نو دا پېپ ګورو چې دي کې سمسله ده ګوره دا وال ما بند کو وګومې بندې کړې او ټول معلوم شي ټینګه نه اوپر راځي کنه راځي ټینګه نه اوپر راځي پېپونه بندې ګوره ټینګه نه څومره ښه اوپر راځي ټینګه نه اوپر راځي اوس ګورو دې ټینګه نه چې اوپر راځي دې پېپ کې ګورو ګوره دغه کې ګندې ګوره دې پېپ کې ګندې دا به لږ وینځو صفا وي کوم ګوره تورې تورې اوبه دي پکې تور ګندې پکې خو په دې کې ګوره دا د اوبو دا شنه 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 شیزونه دا ګوره دا په اوبو کې کېږي دا وګورې دا د اوبو خپل یو شینوالی دی دا په دې پېپونو کې نښلي اوس ګوره دې پېپ ته وګورې د دې خولې ته وګورې دا خولې پوره مکمله بنده ده معلوم شي په دې خولې کې څه شی دی دا اوس دا پېپ راخلاصه وګورې ورته دا دې پېپ ګاندي ګورو چې دې پېپ کې څه شی دی وګورې دا پېپ شینواله دی ګورې نو دې کې به وسې کې تیر شي دا ګورې تاسو دا څه شی به تاسو په ژوند کې نه لیدلې چې پېپ دې څه شی وي ګورې دا د اوبو شینواله دی دا وګورې دا وګورې دا د اوبو شینواله دی دا چې په پېپ کې راشي دې نو په نه تیریږي دا وګورې پریشر مشین سره لري کو اوس دی وخت کې موږ سره پریشر مشین نشته نو ارزي ګور دې کده دا دې تکلیف ورکې خلکو ته چې وبنه یې خوره سخته دا وګورې تاسو شین کې به تاسو نه لیدلې نه دا وبو دې سم ربر ته جوړ شي Okay.
داسې شی بچا تاسو په ژوند کې نه لیدلې دا وګوره دا ټول د اوبو شینکې دی ښه اوبو ټینکې چې صفائی نه کیږي پیپونه صفائی نه کیږي نو هغې نه به دا شی جوړیږي دا وګورئ دا د اوبو شینوالی ته دی مکمل پیپونه بند کړي وو او دا مورته انشاءالله د الله په توکل سره خلاص کړل دا د الله پاک مهرباني ده اوس چې دی پیپ خلاص دا وګورئ اوبه راغلې اوبه راغلې دې ګندونو ته وګورئ دا وګورئ پیپ خلاص دا مکمل پیپ بند و دوباره به د خیر سره واپس به پیپونو فټنګ وکړو انشاءالله اوبه به وګورو چې اوبه راځي که نه راځي دې چوڑو ته به تار ورکړئ تر څو چې لیکیج نه کوي لیکیج خو د کور آبادۍ سخت نقصان دی دوباره جوړاو کوو یو ځای کوو بې پیپونه خو وینځل اوس به دوباره لګوو د خیر سره زاړه پیپونه دي احتیاط سره به یې لګوو چې کومې چوړۍ ماتې نه شي که ماتې شو هغه بیا نور دې تک دا چړۍ ده